اولا کلمات طیبہ لا الہ الا اللہ نشتر بل معبود مگر یو اللہ دے محمد رسول اللہ او محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول دا اللہ دے دویم کلمہ شہادت اشہد اللہ الہ الا اللہ گواہی کوم زو چې نشته بل معبود مگر یو الله دی وحده چې یو دی لا شریک له نشته شریک دلرا واشهد او گواہی ورکوم زو ان محمدا عبده ورسوله چې بشکا محمد صلی الله علیه وسلم بنده د الله او رسول د الله دی دریم کلمہ تمجید سبحان اللہ پاکی دا اللہ لرا والحمد للہ او ثنا دا اللہ لرا ولا الہ الا اللہ او نشتا بالمعبود مگر یو اللہ دے واللہ اکبر او اللہ دیر لوی دے ولا حول ولا قوة او نشتا بچ کے دل دا گناہنا او نشتا طاقت دنی کئی الا باللہ مگر پتوفیق دا اللہ العلی العظیم چی دیر اچت او دیر لوی دے سلورم کلمات توحید لا الہ الا اللہ نشتا بالمعبود مگر یو اللہ دے وحده چیو دے لا شریک له نشت شریک دلرا له الملک دلرا بادشاہی دا وله الحمد او دلرا ثنا دا یحیی و یمیت جوندی کول کئی او مڑ کول کئی وهو حی او دے جوندے دے لا یموت چنمری ابدا ابدا ہمیشہ ہمیشہ ذو الجلال خاوند لوی دے والاکرام او بزرگی والدے بیده الخیر پلاس دا قدرت دا کی خیر دے وهو على كل شيء قدیر او بیشک دا اللہ پا ہر سیز باندے قدرت لرن کے دے بنزم کلمہ استغفار استغفر اللہ بخن غارم دا اللہ نا ربی چی رب زما دے من کل ذنب دا ہر گنانا اذنبتہو چی کڑے دے ما عمدن پا قصرا او خطأن یا پا خطا سرا سرن پا پٹا او علانیتن یا پخکارا واتوب الیہ او توب ابا سمدتا من الذنب الذي دهغ گناهنا اعلم جزر پی پوہیم ومن الذنب الذي او دهغ گناهنا لا اعلم جزر پی نیم پوہا انک بیشکتو انت علام الغیوب تا خبر یہ پپٹو باندھ وستار العیوب او تا پٹون کے دعیبنو یہ وغفار الذنوب او توبخن کید گناہنو ولا حول ولا قوة او نشتخلاص د گناہنو او نطاقت دنی کئی الا باللہ العلی العظیم مگر پا توفیق دا اللہ سرا چی دیر لوی او اچت شان والدے شپگم کلمہ رد کفر اللہم اے اللہ انی اعوذ بکا بے شک ز پناہ غارم پتا سرا من ان اشرک بکا شیئا لدینا چ شریکم لتا سرا سسیز وانا اعلم به او ز پوہیم پدے سرا واستغفرکا او بخن غارم ستانا لما دہغا لا اعلم به چیز پن پوہیگم تبتو عنہ توبو باسم زاد حغینا وتبرأت او بیزارمزو من الكفر د کفرنا
والشرك او د شركنا والكذب او د دروغنا والغيبة او د غيبتنا والبدعة او د بدعتنا والنميمة او د چغلينا والفواحش او د بحیا کاروننا والبهتان او پچا باندې د دروغ تړلنا والمعاصي كلها او د ټولو گناهونو واسلمت او ما ځان تابعدار کړی دې واقول او ومزو لا اله الا الله تنشتبل معبود مگر یو الله دې محمد رسول الله محمد صلی الله علیه وسلم رسول دا الله دې